بسم الله الرحمن الرحیم. چې نن نه زموږ ټاپک چې دی انتهایی اسان ټاپک پلانکس کوانټم تیوري یا د پلانکس کوانټم تیوري چې دی کوانټم تیوري اف ریډیشن ته هم وایي. کوانټم تیوري اف ریډیشن ته هم وایي. صحیح ده. اوس د دې نه مخکې چونکې په بوهر اټامیک ماډل کې و بیا چې باقي کوم ډیفیکټس وو صحیح ده که نه نو هغه مطلب دا دی چې هغه په تاسو ویلو چې یاره دغه د شیل خبره کړې وه خو د سب شیل مطلب د اربیټر خبره یې نه وه کړې. دا کنسپټ مطلب د هغه دومره لکه فردر سټډي مطلب پلانک کوانټم تیوري زموږ سره کړې ده او دغه چې کوم اربیټان دي یا سب شیل دي هغه څه کړي دي چې هغه یې ډسکور کړي دي. اوس لکه دا په ډېر لو لیول باندې لکه د سمال پارټیکل د الکترون سټډي ده کړې ده. لو لیول باندې چې سمال پارټیکل خو ګوره په لیول یې هاي باندې کړې ده په هاي لیول باندې ټیک شو که نه. اوس څه کېږي د دې دا ډیټ کومه سیال وساتي چې په 1900 کې دا څه چې دی بچا جرمن فزیست دی سره جرمن فزیست دی چې نوم یې څه شی دی میکس پلانک سره میکس پلانک دراسي کار کړی دی بچا چې studied spectral lines of hard bodies at different temperature. لکه ډېر څه بودا دوم سره یو هارد باډي ده صحیح ده د دنه مثال تر باندې انرژي یا دی ایمیټ کوي یا پر اسکا بلیک باډي ده یا جیسے کہ بچا انرژي دی ابزارب کوي صحیح شو. نو دا چې کدرنه کې چې کوم لاین وزیر یې څه چې دا سپیکټرل لاین دا سپیکټرل لاین په مختلف ټمپریچر سره کړي بچا سټډي کړي ابزرو کړي ټیک ده. بیا دا هم ویلو چې د دې ریډیشن چې کوم فریکوئنسي ده وی چې کله زه ټمپریچر یو شان اخلم نو فریکوئنسي زما سره یو شان راځي چې کله مطلب چې ټمپریچر کم اخلم زما سره مطلب دا نه فریکوئنسي سره چې کم راځي او چې کله ټمپریچر سره دی هارد باډي زما سره زس سیوا کوم او چې کوم ریډیشن زما سره راځي نو دا فریکوئنسي سره بچا سیوا راځي. نو دې مطابق تاسو دا ریلیشن یا ساتل شي چې فریکوئنسي اف ریډیشن are directly proportional to temperature. اوس تاسو نورم لیکلی شئ د فریکوئنسي سمبل سره بچا نیو دی is directly proportional to temperature. مطلب دا کوم ریډیشن چې زما سره امیټډ کیږي یا ابزارب کیږي دا بلیک باډي نه دا څه دی بچا دا زما سره د دې فریکوئنسي په ډایرکټلی پروپورشنلی ټمپریچر مطلب چې ټمپریچر سیوا کومه دا باډي انتهایی ګرمي د دې فریکوئنسي وسې بچا د پریډکشن به سیوای وسې سیوای په خبره ورسې دی بچا. ها بیا دې چې کوم پاسټولیټ دي درې څلور پاسټولیټ اساس په کتاب کې ورکړي دا انتهایی آسان ټیک ده. اوس مین پاسټولیټ اولنې دا وایي چې انرژي emitted یا absorbed by a hard body is not in continuous form but in small unit of waves with unit waves humiliation या wave packets होता है या pulse of energy होता है. सो होता है pulse of energy दे दा वही कुछ यार दत्ता अवता सु continuous form पेज ने discontinuous form पेज ने ठीक था. लेकिन जरा दीजिए ना मिसाल तर मंदार रेडिएशन आखला मगना दीजिए ना जमाने से रवानी में वही के कुछ यार دا زما سره مطلب یو ویو دی سره ویو دا کنټینیوس دی دا څه شری کنټینیوس دی دلته زوم لیکم چې دا څه شری بچا کنټینیوس دی سره کنټینیوس دی کلیر دی. اوس دا څه کټ کم بچا دلته کټ کم ټیک ده کنه دې کټینګ نه بعد زما سره دا شي چې پوه شوي دې کټینګ نه بعد زما سره شي دا شي لکه دا هم د دې حصې پوه شوي نو دلته کې میکس پلانک د دې پاسټولیټ نمبر 1 مطابق هم دا وایي که فرض کړه زموږ سره هارد باډي دا انرژي امیټ کوي دا به کنټینیوس نه بلکې دا بس کې دا په کټ فارم کې دته ډسکنټینیوس وایي. تاسو لیکلی شئ ناٹ ان کنټینیوس تاسو لیکلی شئ دا څه بچا ډسکنټینیوس هم لیکلی شئ چې ډسکنټینیوس ټیک دی بچا. په دې کې بیا څه بچا یو یونټ دی دا یو یونټ شو دا بل یونټ شو حصې دي څه دي بچا حصې دي دته یونټ ویوز وایي. سو دا یونټ ویوز یا پیکټ وته هم وایي دا یو پیکټ دی دا بل پیکټ دی دا بل پیکټ دی پرې پوه شوئ. نو دې پیکټ اپ انرژي ده په حرارت باندې په هیټ باندې دته کوانټم وایي دته سوای کوانټم دا پلورل دی سره جمع ده او چې سنگولر تاسو یو یادونه بیا ته کوانټم بیا ته سوای په کوانټم دا ته په کوم حالت کوي بچا په هیټ حالت کې
لکه د هیټر نه هیټر روان دی د اور نه هیټر روان دی وایي که نه که هر یو قسم اور دی زموږ سره هر قسم فایر دی زموږ سره که د تنور اور دی د هر څه شی دی دا به زموږ سره څه وي چې دې ته څه وایي دې ته کوانټم وایي دې ته څه وایي کوانټم نه دی یو ته دی یو ته دا کوانټم شو دا کوانټم شو دا کوانټم شو دې دا وایي چې دا په کنټینیوس فارم کې نه وي مسلسل به نه وي بلکې دا به څه وي چې دا په کټ فارم کې The cut form the same which is discontinuous. या तो उधर से नहीं करें not in continuous form. Not in continuous form. दियो the same which is quantum. दियो the same quanta. ता पिकट इधी बंडली. पोष में बंडल energy होता हम मिले शे. सो तो ये बंडल दायो बंडल शुदा बल बंडल शुदा बल बंडल शुदा. इसी बार की मिसाल से हरारत पर बल्कि मौजूद ही कर. तो पर हरारत पाम की the same which is quanta होता है. लेकिन they plural शो टूल दी. ये होता है quantum. که پرس که په لایټ پام کې دی لکه موږ ټیوب لایټ راواخلو چې سره واخلو ټیوب لایټ یا بیټري ده یا هر یو چې کوم څه موږ له رڼا راکړي سره کې رڼا د رڼا کوم بیا سره څه وي چې انرژي پکې موجود دي کنه څه پکې موجود دي انرژي د رڼا پام کې بیا دغه څه وي چې دې ته بیا پوټانس وایي څه وایي پوټانس نور څه یو دی په هیټ پام کې څه وایي کوانټم او په لایټ کې بیا څه وایي پوټانس دې پوه شو چې بیا دوه نمبر لکه دلته کې تاسو د دې ډایګرام هم لیکل شي تاسو په ډایګرام نه کې چې تاسو به تاسو نه لیکل چې ټوټل دا پتا کا شنده ولیکي بلکې دا به تاسو کپرس کې امیټ کوم دا یو پیکټ شو چې تاسو شو دا بل پیکټ شو وایي تاسو شو بل پیکټ شو دا څنګه به بل لیکل شي دا په مطلب دا لازم تاسو سپیکټرل لاین سټډي کول کنه سټډي کوله سپیکټرل لاین یو نه دا مختلف انرژي امیټ کې دا به څه کې بچا چې پوه شوي دې ته څه وي دا یو پروټون دی دا هغه خبره باندې ته اوس باندې ډایګرامیټیک دلته کې کلیر کړل صحیح شو بچا ها نو دا زموږ سره چې دا په کنټینیوس پام کې نه په کم پام کې بچا په ډیسکنټینیوس بیا بچا دوی نمبر انرژي او فریکوئنسي چې کوم پلانک ایکویشن تاسو یاد کړئ لکه تاسو لیکل شي کنه چې د دې کم باډي زموږ سره دا انرژي زموږ سره مطلب دا باډي زموږ سره کوم ریډیشن خارجي د دې فریکوئنسي په ډایرکټلی پرپورشنل سره بچا انرژي ده او فریکوئنسي تاسو ته ویل دي چې زموږ سره د یو یونټ زموږ سره څومره ویو پاس کېږي د سوې بچا د ته فریکوئنسي وایي لکه زما د لاس یو د یو اپریشن شوی که زما د لاس انرژي سي بچا سیوای نو اپریشن وزه سیوا کول شي که پرس کلاس مستریشن بیا زما اپریشن دومره زیات نشم کولای د دې مطلب تاسو لیکل شي چې دغه د پرس تاسو ایکویشن نه کې کنه انرژي یا د یم لیکل شي سمبل یم لیکل شي انرژي اف دیز لیس direct proportion to frequency. The relation show. That's the relation. Relation means proportionality sign. The proportionality sign. The relation does equation. The proportionality sign does equal sign. The machine del E is equal to. That's the Bamunga constant. So what is constant? X is a constant. Chilita Munga soy Planck constant. So what is Planck constant. But the day came up with a yes, I think that's 6.6262 into 10 raised to the power minus 34 joule second. JS means joule second. But the power show which the Planck equation. There is a Planck equation. So that. Then you know first class dam nikal shay. Chidakam zamu sarakam radiation rawzi. The frequency of the wavelength dam yaad rahe. The frequency of the wavelength zamu sar n oscillation. There is a bachya nikal shay nu is n of proportion to lambda. Lambda is what is wavelength. This is wavelength. The n oscillation. Yes sir. मतलब ची का frequency से वाकई wavelength पर कमी या wavelength से वाकई frequency पर की कमी n से वाकई का तदा से वाकई दा कमी ये तो n oscillation है. That's why other relation class equation दा बदलवाई nu is equal to the velocity c चले constant को मतलब this which is velocity constant speed of light. This is speed of light. और दम का सुनिए कि स्पीड ऑफ लाइट चले दादा कीमत है 3 into 10 to the power 8 मीटर पर सेकंड तो दावर को वैक्यूम के लिए बस के लिए बच्चा वैक्यूम के लिए पखला के लिए ठीक है वैक्यूम की जो सारा लाइट बदूम स्पीड से बच्चा रहा है बड़ी पोस्ट में ला समय था सुधा फ्रीक्वेंसी और दादा इक्वेशन सर लेकिन दीपक की कैन दादा ने दावा नंबर 1 ने दावा दो 3 पॉइंट लिखे दी दादा के मुझे एक्स्ट्रा हो गया पोस्ट में the other way a body can emit or absorb energy either in one quantum data उसका रियल quantum लेकर कदे या emit की energy से भी emit की या दे absorb की या दे से भी absorb की दा यो packet हम absorb को लिशी या मतलब जो सर the multiple हम को लिशी लेकर दा यो शो दा दवा दा 3 वगैरह
د دې لپاره بیا تاسو د اکویشن لیکلی شئ چې ډل ای به زموږ سره څه کېږي بچیان لکه ان ایچ نیو لیکلی شئ ان ایچ نیو ان د څه برابر دی بچیان n is equal to 1 2 3 and so on دا یو ملټیپل اف دس دا یو هم که پرس که د n ویلو زما سره 1 شي نو h نیو دومره انرژي لکه د یو بنډل راتلی شي یا د دې ملټیپل راتلی شي 2h نیو شو که 3 شو 3h نیو شو نو تاسو لیکلی شئ چې که باډي یا انرژي ایمیټ کوي یا ابزارب کوي دا به یا یو کوانټم اف انرژي دا کوي چې ورته موږ h نیو 1 راځي یو د دې ملټیپل راځي 2h نیو هم کولی شي 3h نیو هم کولی شي 4h نیو هم کولی شي پوه شوئ بچیا دا یو سمپل مطلب زموږ سره یو تیوري وه چې دې ته څه وایي چې پلانک کوانټم تیوري کلیر دی بل څه شی دی اوس دا کوم د پاسټولیټ لیکلي دي که نه پاسټولیټ with derivation of E is equal to hc nu bar دې ته ګورئ بچیا څه کول دي بچیا دا هم یو بورډ پیپر کې راغلی وه دا اکویشن ډېر کول دی تاسو دا راتلی شي چې ډرایو کړئ دا اکویشن څه وکړئ دا اکویشن ډرایو کړئ چې ډل ای از ایکوال ټو ایچ سی نیو بار ایچ سی نیو بار صحیح ده د دې سره مطلب تاسو چې کوم دا فریکوینسي دا ټول ډیفینیشن به سره خیر څه کلیر کوم که دا اکویشن تاسو ډرایو کول غواړئ که نه چې اولنی به تاسو دا خبر یاد ولرئ که دا اکویشن تاسو څه کول غواړئ ډرایو کول غواړئ اول به تاسو د انرژي او د فریکوینسي ریلیشن ولیکئ اکویشن ولیکئ نو موږ ته پته لګه نه اولنی به څه وکړئ بچیا اولنی خبره زه درته ولیکم چې اولنی خبره به تاسو د فریکوینسي ټیک ده که نه and energy frequency and د دوی اکویشن به راوباسئ نو موږ ته پته راغله چې del E is directly proportional to h sorry nu h को constant the frequency of the energy کوم relation دی چې direct relation تاسو لیکلی شئ چې energy is directly proportional to nu bar mean frequency ٹھیک تا اوس دا relation equation ته بدل کړئ نو del E is equal to h nu صحیح ده چې h څه دی بچیا کانسټنټ دی چې موږ څو وختي موږ ویل چې دا پلانک کانسټنټ دې ته اکویشن نمبر a وایي څه ته وایي اکویشن نمبر a اوس پوره څه دی درې نمبر خبره ته ګورئ چې بیا به څه کوئ بیا به تاسو د فریکوینسي د څه شي د فریکوینسي and wavelength د دې به تاسو مطلب اکویشن ډرایو ټیک ده اوس frequency تاسو کوم frequency وخت موږ ویل کنه چې the number of waves passing through a point in per second څومره ویو یا سایکل په یو سکند کې د یو پوینټ نه دی کې د څه وجه دی دا frequency وایي ویولنت په دې نه وچا زموږ سره مثال راځي یو پوینټ دی کنه او دا ویو زموږ سره د کېږي د پورتنی سي د څه وجه کرست او د نه دي څه وایي ټراف څه وایي ټراف پورتنی د څه وایي کرست نه دي څه وایي ټراف دا کرست شو کرست او دا سره ټراف دا کرست نمبر 1 دی دا کرست نمبر 2 دا پښه په تاسو ځای دا شته ټرپ نمبر 1 دی دا ټرپ نمبر 2 دی نو پر نه پسې ته وایي کنسپټ اوسو دی بچا کنسپټ ته وایي یا پر نه پسې به ته بل صحیح نږدې کړه صحیح نږدې ته تاسو ایڈجسټنټ هم ویل شي څه ویل شي ایڈجسټنټ اوس په دې تاسو چې کومه هاي لیول دی هغه به چې دې ته خیر لمړه میکسیمم وایي دا هاي پیک په تاسو اخلي پرې پوه شئ د دې پوینټ ترمنځ د کرست د پرده پسې کرست کنسپټیو یا ایڈجسټنټ کرست یا د پرده پسې ټرپ ترمنځ چې کوم ډسټنس دی د څه وجه دی دا ویولنت وایي اولین موږ په ګریک ورډ موږ د کوم ته لیمډا وایي څه دی وچه لیمډا صحیح دی کنه یو چې زموږ سره یو دا دغه راغلی کنه یو سایکل دا یو مثال ترمنځ بیا دا ویولنت کموي وایي کنه دا چې ډېر زر راځي کدا به زر راځي نو مطلب تاسو لیکلی شئ چې د فریکوینسي او د ویولنت کوم ریلیشن دا انورس سره انورس زه به ته ولیکم چې نیو از انورسلی پروپورشنل ټو ویولنت لیمډا پوه شئ دا ریلیشن د تاسو اکویشن ته بدلول غواړم څه د بچا اکویشن نیو از ایکوال ټو سی اوور لیمډا سی وخت تاسو نو چې سره بچا سپیډ اف لایټ سره چې دا قیمت ته 3 × 10⁻⁸ 8 میټر پر سیکنډ په ویکیو کې پرې پوه شئ
بیا فردر نه دی چې فردر کپر څه تاسو دغه نورم کلیر کول غواړئ د دې نه بعد دې نه بعد په دا تاسو واړوئ لکه چونکې په دې اکویشن کې څه دی نیو بار دی ټیک شو نو د نیو بار او د ویولین په تاسو ریلیشن راوباسئ نو موږ ته پته راغله چې لکه زه داسې لیکلی شم که نه د ویو نمبر د څه شي ویو نمبر نیو بار ښه and wavelength clear دی بچا نو تاسو ته مخکې ما ویلو چې ویو نمبر چې دی دا برابر دی تاسو ویلی شئ چې دا الټه دی the reciprocal of wavelength is known as what wave number reciprocal تر means let's suppose دا زما سره wavelength دی د wavelength نام څه دی 1 reciprocal څنګه راځي چې الټه راځي سره راځي الټه means دا څه پورته کوم دا ځا لاندې دې ته څه وجه دی wave number wave number is equal to reciprocal of wavelength بری پوه شوئ دا د ویو نمبر برابر څه برابر دی ویو نمبر اوس دې خو تاسو وګورئ بچیا که دا د دې اکویشن فردر مثال در باندې تاسو داسې کار وکړئ که نه چې دا اکویشن دی بچیا دایر دا دې ته تاسو بي وایئ څه دی بچیا بي او دې ته تاسو اکویشن نمبر سی وایئ دا هم ډرایو کړئ بچیا بری پوه شوئ که نه بیا به داسې کار وکړئ دا اکویشن دی بچیا دا به تاسو دلته پوټ کړئ د دې فریکوینسي د قیمت په کوم ځای پوټ کړئ په دې اکویشن کې پوه شوئ دا زه ته ولیکم که نه دلته څه پوټ کوم بچیا دغه ګورئ del E is equal to x په خپل ځای راشي که نه x په خپل ځای راشي x په څه شي په د نیو بار څه قیمت دی سی اور دې پوه شوئ سی اور لیمډا دی که نه دا قیمت مې د چا ولګوي ټیک شو اوس ته ګوره لکه دا چونکې نامینیټر دی نامینیټر به د نامینیټر سره ضرور خوري د دې لاندې 1 دی دې پوه شوئ دا به داسې شي del E is equal to HC اور لیمډا دې پوه شوئ فردر نور دې سیسته اړومه دې ته HC اور لیمډا HC اور لکه تاسو لیکلی شئ del E ماته ګورئ is equal to داسې لیکلی شم چې HC پورته مطلب دی داسې ولیکمې دا پورته 1 دی که نه او 1 سره چا سره راکړم چې into 1 اور دا مې ته بیل دا مې څه کو بیل HC په خپل سره واستو 1 اور لیمډا مې بیل چې ما ته پته ولګي 1 اور لیمډا څه برابر دی نیو بار برابر څه برابر دی نیو بار تاسو وایئ چې as you know that 1 over lambda is equal to new bar بس دا equation راوړل دی په دې ځینې کې څه کوم چې د فائدې غواړم کنه del E is equal to HC او دا څه برابر دی نیو بار سره نیو بار yes د دې نه هم د اصل د equation څه مطلب شو د دې مطلب دا دی یو خبره کوم تکلیف شو کنه چې د frequency او د wavelength د energy کوم ریلیشن دی چې ډایرکټ سره ډایرکټ بیا د ویولین سره کوم دی چې انورس دی د دې تاسو د کپر سره کانسټنټ تاسو اړوئ کنه دا کانسټنټ څه کوي لري کوي لکه اوس اکویشن ریلیشن تاړو اکویشن څه تاړو ریلیشن تاړو چې اکویشن څنګه ریلیشن تاړو نو دا کانسټنټ لري کوي نو del E is directly proportional to wave number د دې نه موږ ته خبره کړې شو چې تاسو لیکلی شئ چې انرژي is directly proportional to frequency also energy is directly proportional to wave number or the frequency is a relationship there are available inverse سره بچا inverse دې ته تاسو لیکلی شئ چې energy is directly proportional to frequency both of them are directly proportional to wave number and all of them are inversely proportional to wavelength report شوي دا زموږ سره شو د دې بس دا چې کوم څه تاسو ته راځي د دې نن تاسو ته MCQ راځي چې چاره یو radiation دی ما سره frequency سیوا ده نو یو نمبر به سي انرژي به سي wavelength به سي ځکه frequency سیوا نو یو نمبر به هم سیوای او انرژي به هم سیوای wavelength به سي کمی که wavelength سیوا ده د درې وړه به سي دا به کمی دا به سي کمی کلیئر شو دې باندې